Assalamu alaikum, baby. Waalaikum assalam. Udi, udi, ya. Oh, jamu lo udi. Balde tu orang kita. Kalau mau pergi, lo udah semua kesta kau ya. زمہ پر ڈائریکشن کے سمر ڈرامے اوپر نو توڑ توے جتا کار نہ متاثر ہے او کہ نہیں متاثر یرا ددی پر ڈائریکشن کے زما دا تقریبا ز خپل شمان نو استلی ما چنی نی نو چنی نی تقریبا 12 نہ پر ددی دا ڈرامے زما صحیح دی تا پر دی او تقریبا سلور 3 دی سلور ریلیز ہوئی ولا خپل ڈرامے مراتے یاد دی ہاں لگا تو دومرا دا ایڈریس تو شوی لگا تا تو سلور ڈرامے نہیں یاد دخل کو دخو خوری او دومرا لا ہس نہیں او دومرا چی ماشاءاللہ دس زما کار شروع شوی دی زدی رټی زیات متاثر شوی ما او ډیر ښه ډایرکشن ډیر ښه پروڈیوسر دی که کہانی لیکي ا کہانی م دسی چې پای کې یو میسج کړو دی نوال زدی د کار نه ډیر زیات متاثر یم بولی د دې په سبق مطلب د دې په کہانی کې یو سبق محسوس بدا سی کرو گنا واپس لا کو خپل زبان دوڑو او دا بربل یاد نہ کر جیزو او دا سی بربل کو نہ کر یاد او دا بربل یار کار دار کا یعنی میں سیدا زما جامی دی پتہ نہیں سی جتا دا سی جامی مو کتے دی ویڈیو کڈا اللہ بات او ڈرس تا سی دے میں چوری نہ کر چار جرا پکڑے دے پاس جیزو راجا بربل کے کار دار کا او کلی نہیں سب تا او دا جیزو کڈا مخ کی سی سرزی او مخ کی مکنا روس تا خزا جیزو